Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will study first lecture of pharmacology, which is very important for nursing student LHV category B pharmacy and for other paramedics which study different categories and paramedical courses. First number په دې کې مونږ به وایو ډیفینیشن او بیا نومنکلیچر. نو فارماکالوجي که ډیفینیشن مونږ کوو نو ډیفینیشن د هغې دا دی چې دا د دوه ورډز نه جوړ دی. فارماکالوجي فارماکون مینز ډرګ، د هغې مینینګ څه شو؟ ډرګ شو یا سبسټانس، او لاګس مین ټو سټډي. نو په فارماکالوجي کې به مونږ څه سټډي کوو؟ په فارماکالوجي کې به مونږ ډرګ سټډي کوو. اوس دا ډرګ به څنګه سټډي کوو؟ نو د دې به انټریکشن ګورو. د ډرګ انټریکشن دی د چا سره؟ د لیوینګ سیستم سره. لیوینګ سیستم یا بایولوژیکل سیستم. نو که دا په ټریل بیس په انیمل باډي کې وي او یا وروسته انډیکیشن د انیمل یا د هیومن په باډي کې، کله چې دا مونږ ایز انډیکیشن یا د ډیزیز د میټیګیشن یا د ټریټمنټ لپاره ورکو، نو دا د بایولوژیکل سیستم د لیوینګ ارګانیزم د باډي سره د دغه ډرګ انټریکشن دی. نو فارماکالوجي کې بیسیک مونږ دغه سټډي کوو. اوس د دې فارماکالوجي اوبجیکټیوز څه دي چې لکه دا مونږ د څه لپاره سټډي کوو؟ نو ډرګ د سیفټي، چې کله دا ډرګ مونږ یوز کوو دا څومره سیف دی. یوز سیفلی یوز کېږي به دا څنګه یا څومره سیف دی؟ نو ډیفرنٹ دا د دې څه دي؟ دا د دې اوبجیکټیو دي. ښه، سیکنډ نمبر ایفیشنسي یا ایفیشنټلی، لکه دا ډرګ زما سره څومره پاورفل دی، د دې ایفیکیسي او د دې ایفیشنسي څومره ده. او دریم نمبر ریشنل یوز. د فارماکالوجي دې لپاره مونږ سټډي کوو چې ریشنل یوز د یو ډرګ څومره دی، لکه نیډ پکار څومره دی، او دا افورډیبیلیټي، مطلب د یو کمیونټي یا انډیویجوال پرسن دا افورډ کولی شي که نه شي افورډ کولی. نو فارماکالوجي که براډلی مونږ ډیفاین کړو نو براډلی دا مونږ داسې ډیفاین کولی شو چې دا فارماکالوجي دا یو نالج دی د چا؟ د هسټري، سورس او فزیکل او chemical properties, compounding, biochemical and physiological effect, mechanism of action, absorption, distribution, biotransformation, elimination, therapeutic and other uses of drug. نو په اصل کې فارماکالوجي کې مونږ به دا ټوټل سټډي کوو. نو براډ مونږ دا داسې ډیفاین کولی شو چې د ډرګ سورس څه دی، د کوم ځای نه راغلی دی، د دې هسټري څه ده، پراپرټیز څه دي، کمپاونډینګ څنګه جوړیږي، بایوکیمیکل فیزیولوژیکل افیکټ څنګه دی. ښه، دا به بیا په باډي ته انټر شي. نو ابزارپشن د دې څنګه کیږي، د دې ایکشن څنګه کیږي، ډسټریبیوشن په باډي کې څنګه کیږي، په باډي کې د دې میټابالیزم څنګه کیږي، بیا د باډي نه وځي څنګه، دا ټول هر څه راځي په فارماکالوجي کې. ښه، بله خبره مونږ دا وکړه چې د دې اوبجیکټیوز څه دي، د څه لپاره به مونږ دا سټډي کوو. نو دا به مونږ د سیفټي، ایفیشنسي، ریشنل یوز، نیډ څومره پکار دی، دا یو انډیویجوال یا کمیونټي دا څومره اپورټ کولی شي، نشي اپورټ کولی. بل د فارماکالوجي دپاره یو رول جوړ شوی دی چې هغې ته وایي رول آف رایټ. رول آف رایټ. نو په دې کې څلور بیسیک خبرې دي چې په فارماکالوجي کې به دا خبرې مونږ زده کوو چې رایټ ډرګ، صحیح ډرګ دا به چاته ورکو؟ رایټ پیشنټ ته. او په کم ټایم کې به ورکو؟ رایټ ټایم. او په څومره کې به ورکو؟ نو په رایټ ډوز کې. نو که تاسو وګورئ نو په دې ټول کې زموږ سره یو خبره ده، رایټ اینډ رایټ. نو دغسې رایټ ډرګ مین چې کم ډرګ د کم ډیزیز دپاره انډیکیټډ دی، نو هغه به څه وي؟ هغه به رایټ پیشنټ شي. اوس دا به دې پیشنټ له په کم ټایم کې ورکو؟ نو دا به په رایټ ټایم کې، مطلب څومره ټایم دې ته پکار دی، ریپیټیشن د دې ډوز څومره پکار دی، او رایټ ډوز پر کیجی باډي ویټ یا دته چې کوم ډوز مونږ ورکو یا انیمل ته ورکو یا پلانټ ته ورکو، د دې پراپر ډوز به څومره وي؟ نو دې ته وایي رول آف رایټ. اوس د فارماکالوجي د ډیفینیشن د پیژندلو نه وروسته مونږ ته دا خبر واضحه شو چې په فارماکالوجي کې به مونږ یو مین اهم سبسټانس دی چې هغې ته ډرګ ویلی کېږي، دا سټډي کوو. نو دا څه ته وایي؟ نو ډرګ چې دی د هغې خو ډېر زیات ډیفینیشن دی، خو ډرګ چې کوم مین ډیفینیشن دی دا زموږ سره یو سبسټانس دی چې هغه د څه لپاره یوز کېږي؟ د پریوینشن دپاره، د ډایګنوزس دپاره او د ټریټمنټ اف ډیزیز دپاره. نو اوس پریوینشن مین روکتام، داسې اپیډیمیک کنډیشن دی یا انډیمیک کنډیشن دی، په هغې کې د پریوینشن دپاره مونږ څه ورکو؟ د هغې د پریوینشن دپاره مونږ یو سبسټانس ورکو، دا از ا ډرګ د موږ سره کار کوي د روکتام دپاره، د بیمارۍ د روکتام دپاره چې بیماري را نشي یا یو بیماري معلومول، ډایګنوزس کوم چې په ډایګنوزس کې استعمالیږي. نو دا زموږ سره یو سبسټانس دی چې په پریوینشن کې یا په تشخیص کې استعمالیږي،
او یا په ټریټمنټ یا کیور اف ډیزیز کې ټریټمنټ چې زموږ علاج په تور باندې کیور یو شفا چې مونږ د روټ نه هغه ډیزیز ختم کو نو دا په دې کې استعمالیږي. اوس ډرګ چې کوم دی که دا مونږ کمپیر کو د میډیسن سره نو د دې بل ډیفینیشن داسې راځي چې دا ډرګ چې دی دا زموږ سره یو سنگل سبسټانس دی یا اکټیو انګریډینټ دی ته هم مونږ ویلی شو یا دې ته مونږ ویلی شو چې دا زموږ سره یو اکټیو سبسټانس دی کوم چې لا په را فارم کې را فارمي او دی لا دغه ته نه یې اورېدلی میډیسن فارم ته نه یې اورېدلی نو که مونږ د ډرګ او د میډیسن کمپیریزن وکړو نو میډیسن زموږ سره هغه سبسټانس دی چې دا به زموږ سره پریزروینګ یا ریسټورینګ هیلث میډیسن زموږ سره په پریزروینګ یا ریسټورینګ هیلث مطلب دا شو چې دا به د هیلث په ریسټوریشن کې هیلپ کوي زموږ سره. اوس میډیسن چې دی په هغې کې ډرګ به په دې میډیسن کې او په دې میډیسن کې به ورسره هیلپینګ سبسټانس هم وي. نو مطلب د دې څه شو چې میډیسن زموږ سره را فارم دی او میډیسن زموږ سره ریډي ټو یوز لکه فار ایگزامپل زما سره اوس پیرسټامول دی 1 kg 2 kg یا 5 kg دا را میټیریل دی دا لا نه دی دا اکټیو انګریډینټس دی دا ډرګ دی خو دا لا میډیسن نه دی ځکه دا خو لا ټیبلټ یا کیپسول یا سسپنشن یا سیرپ دی فارم ته نه دی اوړېدلی نو کله چې دی فارم ته واوړي نو د هغې نه وروسته هغې ته مونږ ویلی شو چې دا میډیسن شو. نو میډیسن څه شو میډیسن زموږ سره اکټیو پلس ان اکټیو انګریډینټس کمبینیشن چې هغه به زموږ له یو ریډي ټو یوز فارم راکوي لکه یا سیرپ یا ټیبلټ یا کیپسول یا لوزینجز یا آینمنټ لوشن وغیره هغه مونږ ته دا پام راکوي. نو په میډیسن او په ډرګ کې دا فرق شو چې ډرګ از را میټیریل یا را فارم اینڈ میډیسن ریډي ټو یوز. بل چې کوم ډیفینیشن مونږ وکړو هغه دا دی چې ډرګ زموږ سره اکټیو انګریډینټس ته ویلی کېږي او میډیسن چې دی نو میډیسن په اکټیو پلس ان اکټیو انګریډینټس کوم چې په پریزرویشن آف د دې ډرګ په پریزرویشن کې یا د دې ډرګ په ډس انټیګریشن کې د دې ډرګ په ابزارپشن کې او د دې ډرګ په سټیبلیټي کې یا د دې په سټوریج کې چې څومره دا هیلپ کوي هغې ته مونږه میډیسن ویلی شو په جمع باندې. نو میډیسن ریډي ټو یوز فارم دی لکه کیپسول ټیبلټ لوزینجز لوشن or any other form of drug that is called medicine while drug is a substance which is active ingredients. د ډرګ د ډیفینیشن او د ډرګ او د میډیسن د فرق د واضح کولو نه بعد زموږ سره بیا راځي د ډرګ نامنکلیچر دی. نو د ډرګ په نامنکلیچر کې نامنکلیچر مین ټو ګیو نیم لکه د دې نیمینګ څنګه راځي د ډرګ دا نیم څنګه ورکړی شوي دي. نو یو په دې کې د ډرګ چې کوم نیم دی یو کیمیکل نیمي سیکنډ جنیریک نیم تھرډ ټریډ نیم فورث کوډ نیم. نو دا ډیفرنٹ نیم استعمالیږي په ډیفرنٹ موقعو کې او په ډیفرنٹ کنډیشن کې. لکه کیمیکل نیم چې کوم دی دا زموږ سره د ډرګ هغه نوم دی کوم چې دی له ورکړی شوی د دې په کیمیکل سټرکچر باندې لکه د دې کیمیکل سټرکچر څنګه دی نو د هغې په بیس باندې دی له دا نوم ورکړی شوی. اوس کیمیکل نیم چې نو دا خو یو ګران نیمي دا یا د دې ریممبر هم د دې ډېر زیات ګراني نو ډیفیکلټ ټو ریممبر او بل دا یو لانګ نیمي لکه فار ایگزامپل مونږ وګورو ایتایل ایډرینلین دا د اپیډرین لپاره یوز کیږي. اوس سیکنډ نیم چې کوم دی هغه جنیریک نیم دی. نو جنیریک نیم چې کوم دی دا د افرول نه وروسته کوم چې افروډ شوي ډرګي په فارماکوپیا کې یا په اپیشیل باډي چې هغه په ریټن فارم کې افرو کړي نو هغې ته مونږ څه ویلی شو هغې ته جنیریک نیم ویلی شو. اوس دا جنیریک نیم چې دی دا انټرنیشنلی اکسیپټډ کامن نیمز دي. انټرنیشنل مین چې په ټولو دنیا کې دا په کامن یوز کیږي. لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو دا نیم چې دی دا یوجولي ورکړی کیږي په پروټوټایپ ډرګ باندې لکه کوم چې زموږ سره پروټوټایپ ډرګز دی لکه فار ایگزامپل اوس مونږ وګورو پروپرینالال. نو پروپرینالال د خپل ګروپ یو پروټوټایپ ډرګ دی په دې باندې زموږ سره ایټینالال میټافرولال نو دا جنیریک نیم دی کوم چې په اپیشیل باډیز هغه افرو کړي او په افروډ فارماکوپیا کې هغه په انټرنیشنل سطح باندې ټول یوز کیږي. تھرډ نیم چې کوم دی هغې ته مونږ ویلی شو ټریډ نیم. ټریډ نیم ته پروپرایټري نیم هم ویلی کیږي چې بل نیم د دې دی مارکیټ نیم. نو دا مارکیټ نیم چې کوم دی دا څوک ورکوي نو دا مینوفیکچرر ورکوي مطلب کوم چې زموږ سره فارماسیوټیکل انډسټري دی هغه چې کوم یو ډرګ جوړوي نو هغې له هغه په یو نوم ورکوي لکه فار ایگزامپل اماکسیسیلین
نو د دې دپاره مارکیټ یا ټریډ نیم څه دی پروپرایټري نیم چې دی هغه ایماکسیل دی. دغه شانتې که مونږ وګورو نو د پیناډال چې کوم دی دا یو ټریډ نیم دی د پیرسټامول لپاره. د دې نه علاوه 4 نمبر نیم چې کوم دی هغه کوډ نیم ورکړی کیږي. نو کوډ نیم څه ته ویلی کیږي؟ نو کوډ نیم دا هغه نیم دی چې دا مخکې د اپروول نه مخکې، لکه مثال په تور باندې په دې ډرګ باندې اوس لا ټریل شروع دي او دا ډرګ د مختلف ټریل نه پاس شوی نه دی، دا لا اپروو شوی نه دی، آفیشیل باډیز دا اپروو کړی نه دی او دا په فارماکوپیا کې لا انکلوډ شوی نه دی. نو دې لا یو نوم ورکړی کیږي، هغې ته کوډ نیم وایي. نو کوډ نیم چې کوم دی هغه لیټر یا نمبر هم کیدی شي، لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو نو SH578 دا یو نمبر دی د یو ډرګ دپاره کوم چې مثال په طور باندې هغه په ریسرچ کې لا روان دی. نو دا دې له د لیټر نمبر یا ابریویشن ول ورکوي، نو هغې ته په لیټر یا په نمبر کې ورکړی کېږي. لکه فار ایگزامپل زه یو ډرګ دی چې هغه انډر ټریل یا انډر ریسرچ روان دی چې د هغې نوم د ASH512، نو دې ته مونږ کوډ نیم ویلی شو، دا کوډ نیم دی. بل کوډ نیم چې ورکړی کېږي نو هغه د دې کیمیکل د پورشن نه یو نوم را اخلي. لکه فار ایگزامپل که ایزیترومایسین زما سره په ریسرچ کې روان دی او په دې باندې ریسرچ خو دا لا اپروو شوی نه دی، نو د دې نه نوم راواخلي AZT دا زموږ سره څه ښیي؟ دا زموږ سره ایزیترومایسین ښیي. نو د نامینکلیچر آف ډرګ چې کوم دی هغه په 4 نومونو باندې پیژندلی کېږي: کیمیکل نیم، جنریک نیم، ټریډ نیم، کوډ نیم. د دې نه کم نیم کامنلی استعمالیږي؟ نو کامنلی په سوسایټي کې چې کم نیم استعمالیږي هغه ټریډ نیم دی، کم ته چې پروپرایټري نیم ویلی کېږي. کم چې زموږ سره په جنریک نیم دی نو هغه جنریک نیم زیاتر په زموږ سره په فارماسوټیکل انډسټري یا زموږ سره په کم چې د سټوډنټ دي د فارماکالوجي یا د فارمیسي کوم سټوډنټ دي نو هغو سره ډېر زیات کانسرنز وي. کیمیکل نیم کله چې دا کیمیکل بیسیک مینوفیکچرینګ چې کله کېږي کیمیکل نیم زیاتر هلته استعمالیږي، او کله چې ریسرچ بیس نو کوډ نیم هلته استعمالیږي. هوپفولي انشاءالله چې تاسو په دې باندې پوه شوي یې. که بیا هم په دې لیکچر کې ستاسو څه کویري وي یا کویسچن وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ، تاسو ته به ټول آنسر میلاویږي. او کمنټ سیکشن کې تاسو دا هم ویلی شئ که لیکچر کې څه مسټیک یا مطلب څه کمی وي نو هغه د وباسلو کوشش به کوم. او لایک شیر اینډ سبسکرایب به نه هیروئ، ځکه چې د ستاسو حوصله افزایي ده زموږ دپاره. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به مونږ د فارماکالوجي ډفرنټ ټایپس او د فارماکالوجي ډفرنټ برانچز ډسکس کوو. تھینک یو. الله حافظ.